ولمور دي عشي وباتي دي تعليم طوانين اللي بي يو هغا ماشون دي چمور بلاري موتاد دي مواد مخدر يعني هم دي اللي بيسرنوشتا بادي يا اللي بادي كي يا هغا ماشون دي چمور بلاري محكوم پا حبس باندي زنداني بي دا ماشون هم بيسرنوشتا بادي كي يو هغا ماشومان دي چه هغا دي سرق دي سر ووي بيا هغه چې پولیس ول خوانه بل خو پیدا کیږي چې هیڅ معلوم نه ده چې دا سوق دی کوم اساس کوي دغه ماشومان او هغه ماشومان چې د اقتصادي لپاره کورنۍ ډیر اقتصادي مشکلات لري قرار لري نو په اساس د وظیفې شرعي د محکمې تایید چې البته وسي دغه ماشومان موږ پروزنتون کې روزو تر اوسه پورې تاسو سره څومره ماشومان دي او یا مخکې له تاسې نه چې بل چا د دغه ریاست یا دغه مشي په غاړه لرله څومره مثلا تر کوم وخته زده کړې ورکوي د دوی سنسال څومره باید واوسېږي اوس تعداد څومره دی دې ماشومانو زموږ په دې روزنتون د کابل روزنتون کې چې دوه بخشه موږ لرو یو په الودین کې لرو یو په تیمسکان کې د وسه او شوخه ماشومان د روزنې لاندې موږ نیولي چې په دې کې اوناسیه برخه هم لرو یا ښځینه برخه نارینه برخه د پنځه اویا شپږ اویا پورې دا نجونې دي هغه نجونې چې عمر یې راتلس کلنې تکمیل کړی نه دی پوره کړی نه ده او هغه ښکته عمر البته موږ داسې خاص میاد په مقرره کې نه لرو یعنی احتمال د دې هم شته چې یو ماشوم بیخي د شیدو ماشومې ولې د دې څوک وانخلي نو مجبور چې داسې مرکز کې دغه پروژګاه د دې ځای ده خو بیا به دې خو تر اوسه لا داسې ماشوم نه لرو ولې غټان لرو دوه کلنۍ نه درې کلنۍ نه پورته تر اتلس کلنۍ پورې دغه ماشومان موږ تر روزنې لاندې ولې په مختلفو برخو کې هم دي دوی ته څه ډول زده کړه ورکوئ د دوی روزنه په کومو برخو کې ډېره ده دوی ته موږ په درې څلور برخو کې زده کړه ورکوو چې یو خپله مکتب ده تدریسي چارې دي لکه د نورو ښوونځیو په شکل دلته هم موږ درس وایو موږ د معارف نصاب تدبیر کوو بل حرفوي فني حرفوي زده کړې دي چې هغې کې نجاري ده موټر مستري ده د خیاطي ده د زنانو بخش دپاره یا ښځینه بخش دپاره ګلدوزي ده تدبیر منزل یا د کور جوړونې چارې دي چې هغې کې پخلی ده او نور داسې د کور هغه زینت په څه ډول وشي ځکه چې دغه ماشومان په ځانګړې دغه ښځینه دا خو اوسپېن په دې ځای کې دي ولې سبا دي شاید آینده زندګي چې خپله جوړي یو چا سره واده کې یوه کې نه دی دې ته ضرورت لري اړتیاوې دي نجاري بخش ده په دغه بخش کې موږ تقریبا د تنه په نجاري کې موږ اته دېرش شاګردان فارغ کړل د خیاطۍ نه دولس شاګردان تدبیر منزل یا کور جوړونې نه د شپاړس نجونې موږ دوی لکه څومره وخت تاسو سره زده کړه وکړه دغه زده کړه خو تر موږ ورته یو کلنۍ په یو کلنۍ کې یعنې یو څوک چې نجاري هغه کې ښه ترکان ته جوړېږي ترکیب یې کوي کور جوړونې یا تدبیر منزل هم همداسې خیاطي هم په څلور پنځه میاشتې شپږ میاشتې مرحلې لرو علاوه د دې نه دی دپاره موږ نور کورسونه دي یعنې ستاسو زده کړه ډېرې مؤثرې واقع شوې مؤثر واقع شوي ځکه ځینې خصوصي موسسې هم شته دي یا مثلا ځینې خلک له بهر نه راغلي دي دغه ډول ادارې جوړې کړې دي څومره چې ماته معلومه ده ویل کېږي هغلته ستاسې د دغې زده کړو برخلاف تاسې مثلا ښوونه او روزنه ورښي د پوهنې د وزارت هغه د نصاب سره مناسبه زده کړه ورښي هغه کتابونه چې کوم په ښوونځیو کې تدریسېږي ویل کېږي چې هغلته ډېره داسې دي چې هغوی ته ټوله ورځ موسیقي ورښایي هغوی ته ګډا ورښایي او دا د اسلامي شریعت له مخې نه د یو مسلمان لپاره د یو ماشوم لپاره دغه ستاسې نظر پسه د هغوی له تاسو سره کومه نږدېوالی لري یا ستاسې د روزنتون پورې تړلي دي که نه دوی بل څوک دي او په خپل سره راغلي دغسې کار یې شروع کړی دغه روزنتونونه یا پروژګاوې چې دي دغه په اساس د یو تفاهمنامې د وزارت کارونو اجتماعي سره دا ایجاد شوي دي ستا خبر صحیح دی زیاتې موسې یا اشخاص دي چې دغه ایجاد کړي دي په دې برخه کې واقعا چې ډېر ناخوالې شته ده لکه څنګه چې تا یادونه وکړه دا موضوع شته ده او موږ ته هم داسې راپورونه رسېږي چې دا مشکل سته څو وار
ملي شورا ته یا ولسی جرګې ته په همدې هکله موږ غوښتل شوي وو. که څه هم دا د چوکاټ د کابل روزنتون په تشکیل کې نه دي، ولې په عمومي د روزنتونونو لوی ریاست چې ده د هغې په تشکیل کې راغلي، خو تر اوسه پورې په همدې کار روان ده. ډېری روزنتونونه اوس موږ پورې تړل شوي دي، عمومي ریاست ته مراجعه کوي، راځي او خپل مسایل. ولې په اساس د پامنامه کې موږ دا خبره ذکر شوې د وزارت لخوا چې ستاسو ټول زده کړې، ستاسو ټول پروګرامونه باید د اسلامي شریعت او افغاني فرهنګ یا کلتور په رعایت سره ترسره کیږي. هغوی چې د دغې تاسو چې کومه یاده وکړه چې اسلامي شریعت او د افغانستان د تعلیمي نصاب سره برابره به زده کړه، هغوی چې د دې برخلاف کار کوي، د دې نظارت حق څوک لري چې تر څو پورې هغه بې وزله ماشومان پلار نه لري، مور نه لري، یا مثلا بې وزله دي، دوی ته هلته داسې یو څه ورزداسې چې هغه زموږ د ټولنې په ګټه نه ده، زموږ ټولنې ته کلونه کلونه به ډېر لوی زیان رسېږي. د دې نظارت حق څوک لري تر څو پورې دغسې ستونزه موجوده؟ د دې نظارت حق په لومړي قدم کې خپله د روزنتونونو لوی ریاست چې په هغه په راس کې بیا په خپل تشکیل کې ریاست د تعلیم تربیه ښوونې روزنې ریاست لري، هغه امریتونه لري چې نظارتي دنده ترسره کوي او دغه پروسه لا اوس دوام لري. یعنی په هر ورځ سره زمونږ د کارمندان ځي د دغو پروژګو یا روزنتونو ادرس پیدا کوي، ګوري ټولې چارې د هغو سیړي تر سرنې لاندې نیولې دي. بیا خپل وزارت د زمونږ د کار او ټولنیزو چارو وزارت، خو په اصل کې دغه وظیفه د روزنتونو ریاست ده چې دا باید تعقیب کړي، هغه وګوري، هغه مطابق د نصاب دي موږ امریت لرو د نصاب تعلیمي چې دی دغه کومې پروګرامونه تعلیمي یا موزشي برنامې یا پروګرامونه چې دي دا د هغه سره سمون لري، د اسلامي شریعت د کلتور او هغه مقررې پروژګو چې ده او که خلاف دی هغې روان دي. ولې په دې کې شک نشته چې یو تعداد خلک شته چې هغه نور اهداف به لري، هغه نور مسایل په خاطر باندې دغه مرکزونه جوړ کړي دي. یعنې اغېزې خو به د بله دا شایسته ده، ولې دې باندې جدي کار روان ده. زه اطمینان درکوم چې په راتلونکي کال پورې به یو روزنتون هم داسې پاتې نه شي چې هغه د روزنتونونو د لوی ریاست تر څار لاندې نه وي، او د دغو شیانو مخنیوی به انشاءالله کوي. راځو دې ته چې په لنډ ډول کوئ، د خپرونې وخت ډېر کم پاتې. په افغانستان کې هغه حقوق چې اسلامي شریعت ویلي دي او هغه څه چې د افغانستان نافذه قوانینو کې دي، تر کومه بریده د افغانستان ماشومانو ته ورکول شوي؟ په خوشحالۍ سره وایم چې ډېر کم، ډېر کم موږ وینو. د کابل روزنتون زه څو ولایت ته ما سفر هم کړی، البته د وزارت په لارښوونې چې زه تللی، کوم شی چې ما په مرکز کې ولیده د هغې 40% په ولایتو کې نشته. ولایتو کې نشته، ځانګړي په ولایتو کې ډېر د ماشومانو حقوق تر پښو لاندې دي. حتی له عدلي او قضایي ادارو نه ونیسه تر پولیسو، تر همداسې راځه په مدني چارو کې یا نور حقوق چې وړاندې کار کوي د ماشومانو په برخه کې، هلته یعنی ماشوم تر اوسه نه پوهېږي چې زه څوک یم. ماشوم تر اوسه خپل تاریخ، ماشوم حقوق نه پېژني، حقوق نه پېژني چې هغه حقوق چا نه وغواړي، چا ته مراجعه وکړي، چا ته ورسي چې زما دغه حق ده. موږ او تاسو وینو ورځ په ورځ څومره دغه سوالګر ګدایګر ورځ په ورځ زیاتېږي، او اکثره برخه د دغې په سلو کې 80% دغه ماشومان دي. ماشومان هره ورځ معتاد کېږي په مخدره توکو باندې. ولې دې دپاره کوم مخنیوي چارې داسې خاص کوم پروګرامونه په لار نه دي اچول شوي، ماشومان ټول شوي نه دي داسې مرکزونو ته؟ نو یو کابل باندې هغه نه کېږي بس نشي کېدنه نشي کېدی چې ټول مشکلات. ډېره مننه وار صاحب، بس ډېر په زړه پورې ده. ما سره هم ډېرې پوښتنې دي خو د خپرونې وخت خلاص ده. نور انشاءالله په نورو خپرونې کې به تاسو سره خبرې اترې لرو، بحثونه به لرو، او تر څو پورې زموږ په ټولنه کې د ماشومانو حقوق څنګه چې قوانینو کې معلوم دي، اسلامي شریعت کې معلوم دي، دا ورکول شي، او زموږ ماشومان هم د پرمختللو هیوادونو په څیر د ماشومانو په څیر هغه حقوقونه برخوردار شي. تاسو نه ډېره مننه کوم چې راغلئ په دغې خپرونه کې مو ګډون وکړ. تاسو هم مننه کوم چې ما ته مو بلنه راکړه د پروګرام ته. خپل نظر مې خپل هیوادوالو سره شریک کړ. هیوادوالو ته زما وړاندیز، زما غوښتنه دا ده چې د ماشومانو په حقوقو په هکله ډېر توجه خاص پاملرنه وکړي، او که هغه ماشومان چې ویني په شاوخوا د دې وزونګي لري خپل ورسره مرسته نشي کوي، نو دغه دولتي مرکزونه یا خصوصي مرکزونه ته باید مراجعه وکړي، معرفي همکاري وکړي، تر هغې ځایه پورې رسېدو دی تر څو راتلونکي کې د ټولنې بار نشي. ډېره مننه تاسو نه، خوشاله اوسئ. مننه تاسو نه. د پښتو تلویزیون ډېرو ګرانو لیدونکو، دا د قانوني لارې چارې خپرونې چې تاسو ته مو وړاندې کړه، تاسو نه ډېره مننه کوم چې تر دې د ملمو سره مل وي. انشاءالله سبا شپږ نیمې بجې بیا هم د قانوني لارې چارې خپرونه لرو.
نور به مهربان خدای سپارم، ښه وخت او خوشحاله شیبې ولرئ.